د لوی او بخون کې خدای پنامه درنو دونکو سلام ده نن شپې خبری ساعت ته خراغلاست. نن یک شنبه د 1302 کال د تل درويستمه چې 2023 کال د اکتوبر له 15 سره برابر ده. په سر کې هم د څو مهمو خبرونو سره ټکی د هرات په دویمه شدیده زلزله کې د دو کسانو مړه کېدل او د 120 نورو ټپیانېدل. ما به داخل خیمه بودم، بال حرکت بودیم که برین اگرزه ای بدیم، به امر خدا تا این جرافار پاخ میکرد و همیده که زلزله شید، به امر خدا که همیده که تکون خوردیم، زن امرد غیق کشدیم، چاریار کشدیم. اینجا فیلم مواد خوراکی کم بود داریم، خیمه بعد ده تا خیمه مثلا ده داده تا خیمه کم داره مرد. په هیواد که دین جنود پاتی خوانزه و او پوهنتونون پر پرامیسنه دی جاپان تینگار. د ټول لپاره زده کړې د افغانستان د سولې او ټیکاو لپاره یوه کلي ده. موږ هیله لرو چې نجونې ډېر ژر وکړای شي ښوونځي ته ولاړ شي. جاپان په افغانستان کې له زده کړو خپل ملاتړ ته دوام ورکوي. د اقلیمي زیانونو د مخنیوي لپاره د نړیوالو د مرستو پر راکمېدو د اسلامي امارت نیوکې. د نړیوالو بنسټونو نه همکاري متاسفانه د افغانستان اقلیم او چاپېریال نور هم زیانمن کړی دی. افغانستان ششمین کشور متاثر از تغییرات اقلیمی می باشد. د هرات زندجان ولسوالی د سمنټ پروژې د هوکړې لاسلیک کېدل او پر غزې ټرانګې د اسرائیل د هوایی بریدونو له امله د مرګ ژوبلې زیاتېدل. د دې سربېره نور خبرونه هم ستاسو هیله چې تر پایه مو ملتیا وکړئ. زه سمیع الله امین یم. دویمې شدیدې زلزلې یو ځل بیا هرات او ګاونډي ولایتونه یې ولړزول. په دې زلزله کې یوازې په هرات کې د دوو کسانو له مړه کېدو او د څه باندې 120 کسانو له ټپي کېدو سربېره دېرش کلي هم ویجاړ شوي دي. په دغه ولایت کې د زلزلو دوام هراتیان سخت ورخطا کړي دي. د ویل ده چې د دغو زلزلو له ویرې هراتیان له یوې اونۍ راهیسې له خپلو کورونو د باندې په خیمو کې شپې او ورځې تېروي. د نن یک شنبه سهار زورورو زلزلو د هرات په انجل ولسوالۍ کې دا کلی داسې ویجاړ کړی دی. د هرات د طبیعي پیښو پر وړاندې د مبارزې ریاست وایي چې په دغه زلزلو کې نږدې دېرش کلي ویجاړ او همداراز د هرات ښار ځینو برخو هم جدي زیان لیدلی دی. ما به داخل خیمه بودم، بال حرکت بودیم که برین اگرزه ای بدیم، به امر خدا تا این جرافار پاخ میکرد و همیده که زلزله شید، به امر خدا که همیده که تکون خوردیم، زن امرد غیق کشدیم، چاریار کشدیم. اینجا فیلم مواد خوراکی کم بود داریم، خیمه بعد ده تا خیمه مثلا ده تا ده تا خیمه کم داره مردم اینا که تازه از جای دور مال اینا مشرا بود. د دغه زلزلو ټپیان د درملنې په موخه د هرات حوزوي روغتون ته لیږدول شوي دي. د هرات حوزوي روغتون مسؤولین وایي چې د نن سهار په زلزلو کې 2 تنه وژل شوي او تر 120 زیات ټپیان شوي دي. داخل خانه بودیم، بعد همی کودک ها از داخل کوشه میام به خانه میام، بعد از دیوار چپه شد بالای پام و پام شکسته. با خونه بودیم یک دم زلزله شد، تپه شدیم بفتادیم دیگه نتونم. د نن سهار زلزلو یو ځل بیا د هرات اوسیدونکو ترمنځ ویره او اندېښنه خپره کړې ده. د هرات اوسیدونکو له یوې اونۍ راهیسې دا خیمې درولي او په سړه هوا کې شپې له کوره د باندې تېروي. ما به چارسو شهر کونه به صلاح دکان داریم، یک کارنسرای قدیمیه که بیشتر از او تقریبا از آبادات تاریخی و اینا تخریب شده. مدت سه شبانه روز به اینجا ما بودیم، بعد امروز صبح به خانه رفتیم، به دمسرا که رسیدیم که دیدیم که زلزله دوباره شد و یک تکان خیلی قوی داد تمام خونه، پس مجبور شدیم دوباره خانه را ترک کنیم و بیاییم به مسجد جامع بزرگ شهر هرات. ما در خانه بودیم، پیش تلویزیون شیشته بودیم، یک بار یک شدید تکان داد ما، تا بیرون شدیم برای را خوار داشتیم اینا بیرون شدیم تا تسرا برسیدیم شدیدتر شد. د نن سهار لومړۍ زلزله د ریکتر په کچه 6.3 او دویمه زلزله 5.4 درجې وه. د ورځې په اوږدو کې دوه نورو خفیفو زلزلو هم دغه ښار ته ټکان ورکړ. دغه زلزلو د هرات ولایت سربیره ورڅیرمه ولایتونه هم ولړزول. په افغانستان کې د جاپان مخکینی سفیر له اسلامي امارته غواړي چې ژر تر ژره د نجونو پر مخ د پاتې ښوونځیو او پوهنتونونو دروازې پرانیزي. تاکاشی اوکاډا همداراز ویلي چې
اسلامی امارات د رسمیت پیژندل لپاره باید د نړیوالو غوښتنو ته غاړه کیږدي. نوموړي همداراز له سرپرست حکومته غوښتي چې په افغانستان کې له ترهګرو ډلو سره مبارزه لا پسې جدي کړي. په افغانستان کې د جاپان مخکنی سفیر تلونس ویلي که چیرې د افغانستان اوسني چارواکي د افغانستان د خلکو او نړیوالې ټولنې د غوښتنې پر بنسټ حکومتولي وکړي، له نړیوالې ټولنې سره به د افغانستان اړیکې زیاتې کړي. موږ د افغانستان له اوسنیو چارواکو سره د خبرو او تعامل په حال کې یو او هیله من یو چې د افغانستان اوسني چارواکي د دغه هیواد د خلکو د غوښتنو په پام کې نیولو سره خپل حکومتولي مخته یوسي. تاکاشی اوکادا یو ځل بیا د اسلامي امارت له چارواکو غواړي چې د نجونو پر مخ د ښوونځیو او پوهنتونونو دروازې پرانیزي. د ټولو لپاره زده کړې د افغانستان د سولې او ټیکاو لپاره یوه کلي ده. موږ هیله لرو چې نجونې ډېر ژر وکړای شي ښوونځي ته ولاړ شي. جاپان په افغانستان کې له زده کړو خپل ملاتړ ته دوام ورکوي. موږ د روان کال په اوړي کې ایران وکړ چې د ملګرو ملتونو د ماشومانو د ملاتړ صندوق په همکارۍ په ټول افغانستان کې 115 ښوونځي جوړوو. د جاپان مخکنی سفیر د غراز له اسلامي امارت غواړي چې د افغانستان په خاوره کې له ترهګرو ډلو سره مبارزه زیاته کړي. موږ هیله من یو چې د افغانستان اوسني چارواکي خپلې امنیتي هڅې زیاتې کړي او د ترهګرو د فعالیتونو مخه ونیسي. خو د اسلامي امارت ویان له نړۍ سره پر ښو اړیکو ټینګار کوي او وایي چې اسلامي امارت به هیڅ ډلې ته اجازه ورنه کړي چې د نورو هیوادونو پر وړاندې د افغانستان له خاورې کار واخلي. د ثبات او امنیت رکال داره مګ خدای نه خدای صدمه میبینه منطقه نو امن میشه کشور ما هم کشور دیگر متضرر میشه ولی آل اطمینان میتیم که امنیت برگشته صلح ثبات در افغانستان حاکم است. ښاغلی تاکاشی اوکادا دا خبرې په داسې حال کې کوي چې پرون یې د بهرنۍ چارو وزارت له سرپرست امیر خان متقی سره په کتنه کې ویلي چې په کابل کې د جاپان د سفیر په توګه ماموریت پای ته رسېدلی او تر دې وروسته به تاکیوشی کورمایا د سفارت مسؤلیت پر غاړه واخلي. په دې کتنه کې ښاغلی کورمایا هم ژمنه کړې چې د دواړو هیوادونو ترمنځ به د اړیکو په پراختیا کې رغنده رول ولوبوي. د قطر لومړي وزیر د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو له ځانګړي همغږي کوونکي سره په کتنه کې د قطر او ملګرو ملتونو ترمنځ د همکاریو او په افغانستان کې د وروستیو تحولاتو په تړاو خبرې کړې دي. د قطر بهرنیو چارو وزارت په یوې خبرپاڼه کې ویلي محمد بن عبدالرحمن آل ثانی په دې کتنه کې له افغان ولسه د ملاتړ او په افغانستان کې د امنیت او ټیکاو د رامنځته کېدو په تړاو د ملګرو ملتونو د هڅو په اړه د قطر دریز یو ځل بیا څرګند کړ. د چاپریال ساتنې ملي اداره وایي په افغانستان کې د اقلیمي بدلون له امله د زیانونو پر وړاندې د مبارزې او د مخنیوي لپاره د نړیوالو مرستې راکمې شوي دي. د دغې ادارې رئیس له نړیوالې ټولنې غواړي چې له افغانستان سره خپلې مرستې سیاسي نه کړي. په ورته وخت کې د رئیس الوزرا اداري مرستیال وایي افغانستان د نړۍ په کچه د اقلیمي بدلون له اړخه شپږم زیانمن هیواد دی. د چاپیریال ساتنې ملي اداره دلته د اسلامي امارت د کابینې د غړو د پوهنتون د استادانو او د دې ادارې د چارواکو په حضور کې د اقلیم د نړیوالې اونۍ په مناسبت غونډه جوړه کړه. په دې غونډه کې د اقلیمي زیانونو د مخنیوي پر لارو چارو بحث وشو. د چاپیریال ساتنې د ملي ادارې رئیس وایي چې د شینکوریزو ګازونو خپرېدل د سیمې په ځینو هیوادونو کې د اقلیمي بدلونونو د زیاتوالي لامل شوي چې دغه کار د وچکالۍ، سیلابونو، زلزلې او د څښاک د اوبو د کمېدو سبب شوی دی. د اقلیمي بدلون سره د مبارزې په برخه کې د نړیوالو بنسټونو نه همکاري متاسفانه د افغانستان اقلیم او چاپیریال نور هم زیانمن کړی دی. د ریاست الوزرا اداري مرستیال هم چې په دې غونډه کې یې ګډون کړی وایي چې افغانستان د نړۍ په کچه له اقلیمي بدلونونو شپږم اغېزمن هیواد ګڼل کیږي. په داسې حال کې چې دلته د شینکوریزو یا ګلخانهیي ګازو خپرېدل لږ دي. افغانستان ششمین کشور متاثر از تغییرات اقلیمی میباشد، در حالی که سهم افغانستان در استعمال گازهای گلخانه‌ای بسیار ناچیز است. همدارنگی چه ست تکلیف و اقلیم ترسیگی طبیع کلا ده منززی دا هم دا دوی کار ده، لیکن ضعیف هوادونا دا دغ ازرار و خکار دی. دا دوی وجیبه جوریگی چه باید پا دس شرایطو که اول خپل اعمال اصلاح که.
بلخوا د کرنې اوبو لګونې او مالدارۍ وزارت زیاتوي چې د پرلپسې اقلیمي بدلونونو له امله افغانستان له وچکالۍ سره مخ شوی دی. چند سال میشه که متواتر خشکسالی ادامه داره، حتی زمستان هم اکثر ساحه برف و باران نمیشود. زراعت ما و شما ختم شده راست. منابع طبیعی جنگلات ما و شما ختم شده راست. د چاپریال ساتنې اداره د غراز له نړیوالې ټولنې او نړیوالو سازمانونو غواړي چې د اقلیمي زیانونو د مخنیوي په برخه کې خپلې مرستې سیاسي نه کړي. د دغې ادارې مسؤولان د غراز ټینګار کوي چې په نږدې راتلونکي کې به په هیواد کې د 30 میلیونو ډالرو په ارزښت د څو نیمګړو پروژو چارې پیل کړي. د افغانستان لپاره د خوړو د نړیوال پروګرام رئیس وایي دمګړې په افغانستان کې 15 میلیونه کسان د خوړو له ناامنۍ سره مخ دي. شاویلی له تلونیو سره په ځانګړې مرکه کې زیاته کړې چې تر دې مخکې په افغانستان کې له 14 میلیونه کسانو سره مرستې کولې، خو اوس د بودجې د کمښت له امله یوازې له 3 میلیونه کسانو سره مرستې کوي. د نوموړې په وینا په افغانستان کې په راروان ژمي کې له اړمنو سره د مرستو په موخه 400 میلیونه ډالرو ته اړتیا ده. د افغانستان لپاره د خوړو د نړیوال پروګرام رئیس له تلونیو سره په مرکه کې وایي چې هغه 30 میلیونه تنه چې د 2020 کال له ژمي تر 2022 زیږدیز کال پورې د خوړو له نخوندیتوب سره مخ وو، اوسمهال 15 میلیونه تنو ته رسېدلی دي. شاویلی زیاتوي چې د بشري مرستو زیاتوالی او د کرنیزو محصولاتو ډیرېدل د افغانستان د اقتصادي ودې یو لامل ګڼي. له افغانستان سره په تیرو دوو کلونو کې یوه زیاته اندازه بهرنۍ مرستې شوي دي چې دغه هیواد ته د مرستې رسونې په برخه کې مهم رول درلود. د دې تر څنګ په روان کال کې موږ په داسې حال کې د کرنیزو حاصلاتو د زیاتوالي شاهدان یو چې افغانستان له دریو کلونو راهیسې له وچکالۍ سره مخ دی. د افغانستان لپاره د خوړو د نړیوال پروګرام رئیس د خپلو خبرو په یوه برخه کې ټینګار کوي چې پخوا یې په افغانستان کې له 14 میلیون تنو سره مرستې کولې او اوس له 3 میلیون تنو سره مرسته کوي. هغه د غرض وایي چې افغانانو ته د کار د زمینې د برابرولو په برخه کې هم مرسته کوي. زه په ټول هیواد کې طبیعي زیرمو د اوبو لګولو د کانالونو د اوبو لګولو د کوچنیو کانالونو او د نیالګیو د کینولو د څرنګوالي د مدیریت په برخه کې کار کوم. له خلکو سره مرسته کوم چې خپل تولید او محصول زیات کړي. نو د خوړو نړیوال پروګرام په دې برخه کې کار کوي څو خلک ښه ژوند ولري. په دې مرکه کې شاوې لی ټینګار کوي چې دا هوډ نه لري چې افغانستان پرېږدي، خو د بودیجې له سخت کموالي سره مخ دي. زه ویریږم چې موږ به په راتلونکي ژمي کې هیڅ کار ونه کړای شو، خو بیا هم موږ د تر ټولو کمو اړتیاو د پوره کولو او له زیانمنونکو سره د مرستې لپاره 400 میلیون ډالرو ته اړتیا لرو. دا په داسې حال کې ده چې د سره صلیب نړیوال او د سرې میاشتې ټولنې په خپل تازه راپور کې ویلي چې په افغانستان کې 28.8 میلیون تنه بشري مرستو ته اړتیا لري چې 2.1 میلیون تنه د قحطۍ په درشل کې دي. د ملګرو ملتونو امنیت شورا د بغلان د ځانمرګ برید د عاملینو پر محاکمه کېدو ټینګار وکړ. د دغې شورا غړي وایي ترهګرې ډلې د سولې لپاره یو له جدي ګواښونو دي. له دې سره سم اروپایي ټولنې هم په یوې اعلامیې کې ویلي چې د ولسي وګړو په نښه کول د بشري حقونو تر ټولو جدي نقص دی. بغلان کې د داعش برید ته د بهرنیو غبرګونونو په لړ کې د ملګرو ملتونو امنیت شورا د دغه برید د غندلو تر څنګ د دغې پیښې د عاملانو پر ځواب ورکړې او محاکمې ټینګار کړی دی. د ملګرو ملتونو امنیت شورا وایي چې په هر ځای کې هر ډول ترهګریز اقدام جرم دی او د توجیه وړ نه دی. داعش در افغانستان از تقریبا 7 سال به طرف هموطنان اهل تشیع ما را هدف قرار میده، در مسجد، در کلب، در مکتب، و ما باید مواظب باشیم که هنوز هم از این مشکل افغانستان خلاص نشده. اسلامی مرد داعش د حضور او د غراس په هیواد کې د دغې ډلې د بریدونو په تړاو وایي چې دغه ډله په افغانستان کې ځپل شوي او کله ناکله په لیرو پرتو سیمو کې بریدونه ترسره کوي. برای چندین ماه گذشته ما شاهد ازی بودیم که مخفیگاه ها و لانه های بسیار مهم داعش ها در ولایت های مختلف از بین بردشت، ولی 1% شاید هنوز هم در بعضی جاها تحرکات خود داشته باشند. بلخوا د اروپایي ټولنې جګپوړې ویان هم د دغې پیښې په غندلو سره وایي چې د ملکیانو په نښه کول د بشري حقونو او نړیوالو قوانینو نقص دی. پیټر سټایو د یوې اعلامیې په خپرولو سره زیاته کړې چې د ټولو افغانانو د حقونو ساتنه او درناوی باید وشي.
دا په داسې حال کې ده چې د جمعې په ورځ یوه ځانمرګې بریدګر د پلخمري ښار په دویمه ناحیه کې د امام زمان د جومات د لمونځ کوونکو په منځ کې ځان ته چاودنه ورکړه. د ځایي مسؤولانو په وینا په دې برید کې شاوخوا اووه تنه ووژل شول او اوولس تنه نور ټپیان شول. د اطلاعاتو او کلتور وزارت وایي هغو کسانو لپاره به چې په حکومتي ادارو کې د کار کولو وړتیاوې لري د کار زمینه برابره کړي. د دغه وزارت سرپرست زیاتوي دمګړې په هیواد کې د کار او پراختیا لپاره ښه شرایط برابر شوي دي. له دې سره سم د دغه وزارت د کلتور او هنر مرستیال وایي اسلامي عمارت کلتوري او هنري برخو ته ځانګړې پاملرنه لري. د اطلاعاتو کلتور وزارت د فرهنګي او هنري سیالیو د 402 کال پایلې اعلان کړې. د اطلاعاتو کلتور وزارت مسؤولان د دغه پروګرام د جایزو د ویش په مراسمو کې وایي چې په دې سیالیو کې د هیواد فرهنګیانو خپل 438 فرهنګي آثار ثبت کړي وو چې له دې ډلې یې 99 آثار د سږني کال جایزې ګټلې دي. د ادبیاتو په برخه کې محمد داوود عربزي، د تیاتر په برخه کې یما حبیبي، د ژورنالیزم په برخه کې د تلویزیون د خپرولو مسؤول یما سخي د هغو مخکښانو په ډله کې وو چې لومړی مقام یې ترلاسه کړی. د هنر او فرهنګ په بخش کې هم چې دغه نخبګان دلته نن ناست دي او دوی ته جایزې ورکول کیږي، تر دې نه بهترین مثال به بل کوم یوې اسلامي عمارت دغه برخې ته څومره ارزښت او په قیمت باندې ورته قایل ده. در برنامه کانکور جوایز فرهنگی امسال در 7 بخش ما آثار را البته جمع آوری کردیم و ثبت نام کردیم. د اطلاعاتو کلتور وزارت سرپرست په دې مراسمو کې وایي په دولتي ادارو کې به د کار کولو وړ کدرونو ته د کار زمینه برابره کړي. یقینا که موږ و تاسې نن د دې فرصت استفاده وکړو او د خپلو استعدادونو نه استفاده وکړو، موږ تاسې کولی شو چې خپل د خپل راتلونکي نسلونو لپاره ډېر ښه اساس کېږدو. د کندهار د اطلاعاتو فرهنګ رئیس هم زیاتوي چې فرهنګي او هنري آثار د نړۍ او اسلام په تمدن کې ځانګړی ځای لري. آثار فرهنگی و هنری این مرز و بوم جایگاه خاص و امتیازی در تاریخ تمدن جهان و اسلام، هم پیش از اسلام و هم بعد از اسلام داشته است. یو شمیر ګډونوال دا ډول سیالۍ او پروګرامونه اغېزمن بولي. امسال هم الحمدلله عکسای قوي خیلی زیاد داشتیم. تقریبا از خود تیم پیش ما 15 اثر داشتیم که 15 اثر ما کلا آثار قوی بود. ما نیاز داریم به اینکه به قسم برنامه اشتراک بکنیم. د اطلاعاتو کلتور وزارت فرهنګي او هنري آثارو د کانکور سیالۍ نندارتون هم جوړ کړی دی چې پکې فرهنګیانو خپل بیلابیل فرهنګي او هنري آثار نندارې ته وړاندې کړي دي. د قانون او پټرولیم وزارت له یو کورنی شرکت سره د هرات د زندجان ولسوالۍ د سیمنټو د پروژې هوکړه لاسلیک کړه. د دغه وزارت سرپرست وایي پر دغې پروژې به 132 میلیونه ډالره پانګونه وشي او ورسره به څه باندې 5000 کسانو ته په مستقیمه توګه د کار زمینه هم برابره شي. له دې سره سم پر دغې پروژې د پانګونکي شرکت مسؤول د اسلامي عمارت غواړي چې پانګوالو ته نورې اسانتیاوې هم برابرې کړي. د کانونو او پټرولیم وزارت له یوه کورني شرکت سره د 132 میلیون ډالرو په ارزښت د هرات د زندجان ولسوالۍ د سیمنټو د پروژې تړون لاسلیک کړ. د دغه وزارت سرپرست وایي چې په افغانستان کې د سیمنټو د تولید د کار په پیلېدو سره افغانستان کولی شي په ورځ کې 1000 ټنه سیمنټ نورو هیوادونو ته صادر کړي. برعلاوه از دې چې ضروریات ما را پوره میکنه، روزانه 1000 ټن سیمنټ از ما اضافه میشوه که 20000 بوری سیمنٹ روزانه می شوه. ای را به دیگه هوادا ما صادر خواهد کردیم. برخوا دغه کورنی شرکت مسئول چې د هرات د زندجان ولسوالۍ د سیمنټو په پروژه باندې پانګونه کړې ده وایي تر 1 میلیون ټنو زیات سیمنټ په تولید کړي. دا فابریکه به وشي کولی چې 1 میلیون ټن سیمنټ په یو کال کې تولید کړي او دغه ظرفیت به موږ انشاءالله په مرور د زمان سره لوړوو او د دې ماشینونو او وسایلونو په استفاده سره چې په نړیوالو سټانډردونو باندې برابر دي. اخو د سوداګرۍ او پنګونې خونه وایي چې د کانونو او انرژۍ په برخه کې پنګونه د هیواد پر اقتصادي ودې مثبت اغېز لري. هغه پروژې چې د اقتصاد په زیربنا کې لوی تاثیر لري، لکه د سیمټو فابریکې، لکه د سیخ ګول فابریکې او نور د پروسس د زراعتي
پروسس فابریکی د معدنونو فابریکی د برق مسله دا د اقتصاد د لپاره بنیادی شیان دي. نو زه پر ملي سوداګرو ژغ کوم چې راست یو خیدا پرمان یو بل لقب ورکړی د افغانستان خصوصي تور ته چې تاسو زما اقتصادي عسكر یاست، هم د اقتصادي عسكرو هغه لقب ځانته وښایست او په دې باره کې کار وکړي. د کار په باره کې وطنونه جوړیږي، نه د چین هیواد بل چا ور جوړ کړی، په خپله چینایان ور جوړ کړی، نه دغه اطراف کې چې زموږ هیوادونه دي چې په خپله یې جوړ نه کړو نه جوړیږي. تر دې وړاندې د کانونو او پټرولیم وزارت له یوه قطري او دوو کورنیو شرکتونو سره د 260 میلیون ډالرو په ارزښت د جبل السراج د سیمنټو تړون هم لاسلیک کړ. په المار تلویزیون کې مخبرونه هم دومره وو. په تر لږ ځنډ وروسته په دوم نیوز کې دوام لري.